بسم الله الرحمن الرحیم دی پنځم چپټر پنځم لیکچر ته ټول ستړي مشي په دغه لیکچر کې به مونږ د نیوټن د دریم قانون په اړه وغږیږو د نیوټن دوه نور قوانین او د هغو انټروډکشن مو په تیرو لیکچرونو کې ویلي دي نو راځو د نیوټن دریم قانون ته نیوټنز ترډ لا آف موشن ترډ لا of motions یا د نیوټن د حرکت دریم قانون مونږ د نیوټن د اول قانون د پاره په اول قانون کې همداسې ووایي چې که چېرته په جسم باندې د قوو مجموعه اف نیټ صفر وي د هغې تعجیل هم صفر دی یا مجموعی تعجیل انیټ صفر دی چې د دغې د اثره جسم خپل حالت نه بدلوي صحیح دی سټیټ ناټ چینج نو جسم په هماغه حالت کې که په حرکت کې دی په حرکت کې پاتې کیږي او که په ساکن وي په د سکنت په حالت کې پاتې کیږي او په دویم قانون کې مونږ دا ووایي په دویم قانون کې مونږ عمومي قانون ووایي چې ریټ آف چینج آف مومنټیم دا مساوي دی د فورس اپلایډ سره یا د عمل کوونکو قوو سره چې اف مساوي کیږي ریټ آف چینج آف مومنټیم او د دې یو خاص شکل چې و اف مساوي کیږي ایم ضرب اے و دا یو خاص شکل و چې کله ایم کانسټنټ وي چې کله ایم کانسټنټ وي د نیوټن تر ټولو مهم قانون دغه دویم قانون دی دوهم قانون یې تر ټولو مهم دی او تقریبا دغه دوه نور قوانین چې دي دریم او اول قانون په یو شکل نه په یو شکل په دویم قانون پسې تړلی دي تر ټولو اصلي او مهم قانون چې دی دویم قانون دی دریم قانون په اړه به تاسو تر اوسه پورې عمومي خبره اوریدلی وي چې ویل به چې هر عمل عکس العمل لري یا مونږ وایي چې ایوری اکشن هاز ایکوال اینډ اپوزیت ریاکشن یا هر عمل مساوی او مخالف الجهات عکس العمل لري صحیح ده هر عمل مساوی او مخالف الجهات عکس العمل لري مګر دا نیمګړی هغه دی تعریف دی خو دا نیمګړی تعریف دی او په دې کې هر شی نه دی نغښتي دغه خلک چې وایي چې څه شی دی ما که پلانکی کس ته څپېړ ورکړه او هغه کس بېرته ماته څپېړ راکړه دا د نیوټن دریم قانون دی چې هر عمل عکس العمل لري مګر دا ډېره هغه د ساده خبره ده چې مونږ وایي چې ما پلانکی کس ته څپېړ ورکړه او هغه بېرته ماته څپېړ راکړه اصلي هغه په دغې ویني کې چې دغه یو بل کسان خلک وایي په دې ویني کې که چېرته یو کس یو چا ته څپېړ ورکوي دغه کس د کس ته څپېړ ورکوي صحیح ده څپېړه ورکوي د دغه کس په مخ باندې یوه قوه واردوي صحیح ده د دغه کس مخ خوږیږي دغه مخ چې خوږیږي دا د دغه د لاس قوه دی صحیح ده بېرته د دغه کس دا مخ د دغه کس دغه مخ بېرته د دغه کس په دې لاس باندې هماغومره قوه چې څومره دغه کس لاس وارده کړی دی هماغومره قوه په دغه لاس باندې واردېږي او د ده لاس هم درد کوي اصلي دا هغه د عمل او عکس العمل هغه دي کوي دي دي نیوټن دریم قانون ته د اکشن ریاکشن پیر هم وایي ښه اکشن ریاکشن پیر یا د عمل او د عکس العمل جوړه د عمل او عکس العمل جوړه صحیح ده یعنی دا د عمل او عکس العمل هغه دي جوړې دي کله چې په یو جسم باندې قوه واردېږي مثلا په دغې جسم باندې قوه واردېږي صحیح ده
ما زب وایم چې دا پزما کې باندې وقوا وارد وي صحیح نه پزما کې باندې وقوا وارد وي دي ام جی په دغه باندې واپس یو هغه واردېږي قوا واردېږي نو په دریم قانون کې د نیوټن دریم قانون داسې وایي چې کچیرته په یو جسم باندې یوه قوه وارده شي په هر جسم چې وي یوه قوه پرې وارده شي دغه جسم په مقابل کې هماغومره قوه په هغه باندې واردوي په هغه چا باندې واردوي چې په جسم باندې قوه وارده کړې ده صحیح ده زه راځم په دې کې دغه شکل ته لږ وضاحت ورکوو دلته د ام کتله ایښې ده په ځمکې باندې د ام کتله ده په ځمکې باندې او دا په ځمکې باندې په ده باندې د خپل وزن د اثره یوه قوه عمل کوي د ام جی صحیح ده او په ده باندې د ځمکې د خوا نه یو نارمل قوه عمل کوي نارمل قوه عمل کوي دغه نارمل قوه مونږ که پیدا کړو نارمل قوه به مساوي شي د ام جی سره صحیح ده د ام جی سره دغه نارمل قوه او ام جی وزن دا دواړه سره مساوي دي صحیح ده او د ام جی جهت ښکته دی او د ام جهت پورته خواته دی یعنی ام سره مساوي دي هم مساوي دي او هم مخالف الجهت دی مخالف الجهت دی مخالف الجهت دی آیا دغه دوی قوې اکشن ریاکشن جوړه دی که نه صحیح دی یعنې داسې لیکم از ان اینډ ام جی اکشن ریاکشن پیر اور ناٹ صحیح دی هم سره مساوي دي هم مخالف الجهت دي آیا دا د نیوټن د دریم قانون په اساس دغه د اکشن دا د اکشن یا د عمل او عکس العمل قوې دي که نه دي ځکه دواړه هم سره مساوي دي هم سره هغه دي مخالف الجهت دي دغه نه دي خو نو دغه دوې قوې چې دي د ان اینډ ام جی دوې قوې چې دي دا د اکشن ریاکشن قوې نه دي صحیح ده اکشن ریاکشن قوې چې دي یا د نیوټن د دریم قانون د اساس چې کوم د عمل او عکس العمل کوم جوړه قوې راځي هغه څو شرطه لري دغه شرطونو ته باید مونږ متوجه وو صحیح ده تاسو چې هر وخت د اکشن ریاکشن پیر دپاره ګورئ دغه شرطونه به پکې ګورئ اول شرط دا دی چې اکشن ریاکشن په دوو بېلابېلو جسمونو باندې عمل کوي یعنی اکشن اینډ ریاکشن اکټس اون ډیفرنٹ باډیز اول شرط دغه دی چې د عمل قوه چې دی او د عکس العمل قوه چې دی دا دواړه په دوو مختلفو جسمونو باندې عمل کوي په تیر جسم کې مونږه چې د کتلې هغه فری باډي ډیاګرام جوړ کړو ان هم په هغه باندې دی په کتلې باندې دی او ام جی خپل هم په کتلې باندې دی دا دواړه په یوه جسم باندې دي د ام په کتلې باندې صحیح دی دواړه په یوه جسم باندې دي نو ځکه دا د اکشن ریاکشن پیر نه وو مونږ کې عکس العمل او عمل دواړه په مختلفو جسمونو باندې عمل کوي بیا هغه د اکشن ریاکشن پیر کیږي که چېرته په یو جسم باندې عمل وکړي لکه په دغې ځای کې یا په دې کې دلته دواړه هم ام جی په ام هغه ام کتلې باندې دی او هم ان د ځمکې خوا نه په ام کتلې باندې دی نو ځکه دا دواړه د اکشن ریاکشن پیر نه دي په اکشن ریاکشن پیر کې څه شی دي چې دواړه په مختلفو هغه باندې په جسمونو باندې عمل کوي دویمه خبره به دا په نظر کې ونیسئ چې دواړه د سیم هغه نه وي کټګوري نه وي یا دواړه د یوې کټګوري نه وي هغې ته زه وایم چې اکشن ریاکشن پیر آف آر آف سیم نیچر
سیم نیچر صحیح ده. سیم نیچر څه معنی؟ یعنی دواړه د یوې کټګورۍ نه وي. دې کې وګورئ، دې کې د ایم جی قوه چې ده، د ایم جی قوه چې ده دا د ګریویټیشنل فورس ده، ګریویټیشنل فورس ده، او ان قوه چې ده نارمل ده. دا دواړه د سیم هغه نه دي، د یو شان کټګورۍ نه دي. هغه قوې چې دي قوې په جوړه ډول عمل کوي، ښه، ټولې قوې په جوړایي ډول عمل کوي. یعنې د ګریویټیشنل فورس قوه چې ده، جوړه قوه چې ده ګریویټیشنل فورس ده، د سپرینګ د قوې قوه چې ده هغه سپرینګ فورس ده، د نارمل د قوې جوړه قوه چې ده هغه نارمل فورس ده. همدغه رقم ټولې قوې چې دي د یو د هغو قوو جوړه قوه کیدلی شي چې دوی سره په یوې کټګورۍ کې واقع وي. نو دلته یوه د ګریویټیشنل فورس قوه ده او بله د نارمل د قوې قوه ده. نو دواړه جوړه قوې نشي کیدای، صحیح ده، یا اکشن ریاکشن پیر نشي کیدای. دریمه خبره به دا په یاد کې پکې ونیسئ، دریمه خبره چې لکه مخکې مې هم چې ووی چې قوې چې دي هر وخت په جوړایي شکل هغه وي موجودې وي، یعنې فورس، فورس آلویز اگزیست ان پیر. قوې هر وخت په جوړه شکل موجودې وي، صحیح ده. دغه خبره هغه ده مهمه ده، لکه مخکې مې چې تشریح کړل چې ګریویټیشنل دپاره ګریویټیشنل او د سپرینګ دپاره د سپرینګ، د ټولو دپاره خپله قوې باید موجود وي. اوس که موږ دلته وښیو، چې دغه جسم دلته یوه کتله ده، د ایم کتله ده، په ده باندې نارمل قوه پورته عمل کوي، صحیح ده، نارمل قوه پورته عمل کوي، او دغه د ام جی وزن په اساس یا د ام جی قوې په اساس ځمکه خپلې خواته راکش کوي. که دا د ځمکې سنټر شي، دا ځمکه خپلې خواته راکش کوي. د ده جوړه قوه نو کومه قوه ده؟ دی خپله همدغه جسم بیرته، ځمکه د ام جی قوې په اندازه یا د ام جی قوې همره په قوې باندې بیرته خپل ځان ته کش کوي. ځکه دوه جسمونه د ام یو او ام دوه، دوه جسمونه چې تر فاصله آر وي، د جی مساوي کیږي، د اف مساوي کیږي، جی ام یو ام دوه پر آر مربع قوې په اندازه یو بل ځان ته کش کوي. ځمکه دغه جسم ځان ته کش کوي د ام جی قوې په واسطه، او دغه جسم ځمکه ځان ته راکش کوي د ام جی په واسطه. دا چې ځمکه نه ورته راځي، دا خو د ځمکې د کتلې غټوالی دی چې ځمکه نه ورته راځي. کنی دغه جسم خپله همدومره قوه هغه نه واردوي، په دغه جسم باندې واردوي، په ځمکې باندې واردوي، او ځمکه په دغه جسم باندې د ام جی په اندازه دغه قوه واردوي. نو دلته ام جی قوه چې دي، ام جی قوه دا د اکشن ریاکشن قوه دي، د اکشن ریاکشن پیر دی، صحیح ده، یا د عمل او عکس العمل جوړه ده. راځئ دغه هغه وګورئ، بلاک وګورئ، دغه بلاک وګورئ. دلته یو بلاک کې خیر دی په ځمکې باندې، دغه بلاک د ام کتله دی، ځکه ځمکه په دغه هغه باندې، په دې بلاک باندې د ان بی اس، ان بی اس دغه قوه واردوي. دا قوه کومه قوه ده؟ آن د بلاک، آن د بلاک یعنی په بلاک باندې، د بی د بلاک دپاره ده، بای سرفیس د ځمکې د سطحې په واسطه په بلاک باندې چې کومه قوه ده هغه ان بی اس خیم. او د بلاک د وجې نه چې په سرفیس باندې کومه قوه ده هغه زه ان اس بی خیم، یعنی آن د سرفیس، آن د سرفیس بای بلاک، بای بلاک دغه دوې قوې دي. دغه دوې قوې چې دي ان بی اس او ان اس بی دا د اکشن ریاکشن پیر دي، د اکشن ریاکشن
پیر دی یا د عمل عکس العمل جوړی دی چې بلاک په ځمکه باندې وارده کړي او ځمکه په بلاک باندې وارده کړي. راځو په دې کې زه یو بل مثال هم درته ښیم. مثلا یو پړی ځوړند دی، یو پړی داسې ځوړند دی او په دې باندې یو بیزو یا یو شادی، صحیح ده، یو شادی پورته خیجي، په دې باندې یو شادی پورته خیجي. شادی په دغه پړي کې، شادی په دغه پړي باندې د اف قوه واردوي، په دغه پړي باندې د اف قوه واردوي، صحیح ده. دا شادی ده یا منکی بیزو ورته شادی ورته یاد شی وای، دغه د پړی د اف قوې باندې دای لاندې کش کوي ځکه دای غواړي پورته لاړ شي. نو کله چې پړی رانیسي دای پورته کش کوي، په پړی کې د پړی د اف قوې په واسطه لاندې راکش کوي. که هغه یې جوړ کړم بیخي چی تریلر یې کړم، دا تریلر یې کړم، نو دای په پړی باندې د اف قوه واردوي، صحیح ده. دا د اف قوه واردوي. دلته مې جهت وبخښه غلط کو، دغه جهت باید شي ځکه د اف دای ښکته زور کوي، نو د اف قوې جهت ښکته دی، نو دای د اف قوه واردوي. د اف قوې سره په پړي کې پړی مزاحمت کوي او دغه بیزو د ځان سره پورته بیایي، صحیح ده. دای پړي باندې زور کوي، پړي کې د پړي قوه ښکته خواته راځي او پړی دای بیرته پورته خواته کش کوي، یعنی په پړي کې ټینشن رامنځته کیږي، صحیح ده. په پړي کې ټینشن رامنځته کیږي چې دغه د اف قوه چې د ده په واسطه عمل شوی دی، یعنی دا یې اکشن و چې بیزو کش کو، او دا په پړي کې چې د ټینشن قوه وه چې د ده په مقابل کې پړی بیرته غواړي چې دغه نفر ځان سره پورته یوسي، دا د اکشن ریاکشن تیار دی. یعنی دغه کاغه شي فری باډي ډیاګرام جوړ کو، د منکی فری باډي ډیاګرام شي، اف قوه به ښکته شي او ټینشن قوه به پورته شي، صحیح ده. ټینشن قوه به پورته شي، نو اف به مساوي شي د ټي سره. دغه دوې قوې د اکشن ریاکشن پیر قوې دي. مثلا مونږ ته یو مثال راکي، راته ووایي چې په یو پړي پسې، په یو پړي کې یو بیزو دی چې غواړي پورته لاړه شي او په پړي پسې ځوړنده دی، صحیح ده. دا منکی دی او دا د په کوم سرعت باندې غواړي، د په کوم تعجیل باندې غواړي، 2 متر پر سیکنډ مربع تعجیل باندې غواړي پورته لاړه شي. د دغه منکی وزن چې دی ام مساوي کیږي 60 کیلو ګرامه دی، او ښکته خواته د ځمکې تعجیل 10 ونیسئ، 10 متر مربع، تاسې په سټرینګ کې ټینشن پیدا کوي، ټینشن ان سټرینګ دا به څومره وي، صحیح ده. خو موږ که د دې هغه جوړ کو، دای د اف قوې په واسطه ښکته راکش کوي، هغه په پړي کې ټي ټینشن پیدا کیږي. موږ که هغه جوړ کو فری باډي ډیاګرام د منکی جوړ کو، نو ښکته خواته د بیزو وزن چې د ام جی یا هماغه د اف قوه دی، ځکه د اف قوه چې ایجادیږي، دغه اف قوه چې ښکته را ایجادیږي، دا د وزن د اثر را ایجادیږي، نو یو به د ده ام جی شي، وزن به شي، او یو به پورته ټینشن پکې ایجاد شي، صحیح ده. ټینشن هماغه قوه دی چې دا د خپل وزن د اثر ښکته را کش کوي، د هغې په مقابل کې ټینشن پیدا کیږي، نو هغه به ټي شي او دای پورته خواته ځي، صحیح ده. بیزو پورته خواته روانه دی، نو هغه به پورته خواته مثبت نیسم، تعجیل پورته خواته مثبت نیسم. نو که د نیوټن د دویم قانون په اساس زه ولیکم چې اف نیټ مساوي کیږي ام ای، زه اوس که زه دغه دریم قانون کې هم ټول مونږ دویم قانون استعمالوو، صحیح ده. نو پورته خواته قوه مثبت نیسم ټي، ټي مثبت، لاندې خواته منفي نیسم منفي ام جی، دا به مساوي شي ام څو دی، ام ای. نو راځم په دې کې قیمتونه واچوئ، ټي به مساوي شي د ام جی، ټي به مساوي شي د ام جی جمع ام ای، په دې کې چې ام مشترک ونیسي دا به جی جمع ای شي. دې په ځای ام څو دی، ام دی شل،
صحیح ده ضرب جی څو ده لاس جمع هغه څو ده ا دوه ده نو دا به شي دولس دولس چې په هغه کې ضرب کې په شلو کې ټی به مساوي شي 240 نیوټن سره نو په پړي کې به د 240 نیوټن په اندازه د ټینشن قوه ایجاد شي په دې کې اکثره وخت موږ نه هغه غوښتنه هم کوي د پړي د پرې کېدنو هغې را کړی وي چې څومره مقاومت لري پړی یا بریکنګ پوینټ د پړي را کړی وي چې د څومره قوې په مقابل کې یا د هغې نه پورته نشي کولی پړی ټینشن نشي زغملی نو موږ کولی شو چې د هغې بریکنګ پوینټ یا معلوم کړو یا معلوم کړو چې په دغې تعجیل سره که وخیژي شکېږي یا که نه د دغې تعجیل نه زیات سره وخیژي شکېږي مثلا دلته یو سوال را کړی هماغه مثلا دلته کیلي دي صحیح ده دلته کیلي دي یا بنانه او دلته یو پړی ځوړن دی دلته پړی ځوړن دی او په دې باندې یو بیزو غواړي دته په تیزۍ سره وخیږي تر څو پورې دغه کیلي ترلاسه کړي د دغه پړي کې مکزیمم ټینشن چې دی یا بریکنګ پوینټ چې دی بریکنګ پوینټ هغه ټینشن هغه ټینشن زر نیوټن دی زر نیوټن دی د دغې هغه وزن چې دی د بیزو وزن چې دی 80 کیلوګرامه دی 80 کیلوګرامه او جی 10 متر پر سیکنډ مربع ونیسئ 10 متر پر سیکنډ مربع موږ ته وایي چې په کوم تعجیل په کوم اعظمي تعجیل سره باید بیزو پورته لاړه شي په کوم مکزیمم تعجیل ام اکس پیدا کوي چې بیزو سیفلی یا په محفوظ ډول وخیږي صحیح دی سیفلی کلایم آن د روپ په محفوظ ډول په پړي باندې ختل دا معنی چې پړی ورپسې ونهشکېږي د پړي د شکېدنې ټینشن قوه چې دی هغه 1000 نیوټنه دی صحیح ده نو په کوم تعجیل باندې باید لاړه شي ښه په دې کې ګوره ټینشن پورته خواته به شي ټینشن او د ده به د ام جی وزن شي د ده به د ام جی وزن شي او تعجیل پورته خواته دی نو موږ د نیوټن د دویم قانون په اساس لیکو چې اف نیټ مساوي کیږي ام ای اف نیټ کومه قوه دی ټی پورته خواته دی پورته خواته دی او ام جی ښکته خواته دی دا به مساوي شي د ام ام د ده کتله دی صحیح ده ضرب ای موږ ای پیدا کوو صحیح ده نو په دې کې که زه د ټی په ځای زر ولیکم زر منفي د ام په ځای 80 ولیکم ځکه د ده وزن 80 دی ضرب لس دا به مساوي شي د 80 ضرب ای دا به زر منفي دا به څو شي 800 دا به شي 200 دا به مساوي شي 80 ای 80 ÷ 2.5 2.5 نو ای به مساوي شي د 2.5 متر پر سیکنډ مربع که د دې نه په پورته تعجیل باندې د دې نه په پورته تعجیل باندې دغه شادي پورته خیږي نو پړی به ورپسې شکېږي ولې به شکېږي تاسو راځئ د ده په ځای ګوره 3 وزه کم یعنی که ای مساوي 3 شي متر پر سیکنډ مربع شي څه پېښېږي موږ ته عمومي معادله داسې لاسته راغلې وه چې ټی منفي ام جی دا مساوي کېږي د ام ای سره د ټی په ځای زر والی کوي یا ټینشن قوه به زه پیدا کوم چې ټینشن قوه بیا څومره کېږي نو ټی به مساوي شي د ام ای جمع ام جی سره ام ای څومره دی ام ای ای ام به 83 ضرب 3 به شي جمع ام څو 80 ضرب 10 به شي دا به 800 شي او دا به 240 شي نو ټی به مساوي شي 1040 صحیح دی نو که په درې هغه باندې وخیږي په که په درې سره که په درې تعجیل باندې وخیږي د پړي ټینشن باید دومره وي 1040 خو که دای په درې سرعت باندې وخیږي هلته د پړي ټینشن زر و زر نیوټنه نو زر نیوټنه 1040 نشي زغمی نو پړی بیا شکېږي
صحیح ده. نو موږ نه په دا رقم سوالونو کې دا هغه غواړي، دغه رقم چې غواړي نقطې غواړي، چې که داسې وشي نو پړی به په کومې نو هغه کې تعجیل کې وش کېږي. را روانه موضوع په هغه کې د وزن کومې تلې چې دي یا د وزن کولو کوم ماشینونه چې دي هغه د نیوټن د دریم قانون په اساس کار کوي، په هغو باندې جدا لیکچر جوړوم، او هغه لیکچر به د دغه فصل اخیری لیکچر هم وي. نو دغه لیکچر هم دومره بس دی، مننه.